Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zia mi jaz sen. Stasu korba da olasi khabari yo nevi episode sara stasu par khidmat ki haziriyam. Gharo gadun ko zameen pa arada ki hamesha da siyasat pa maidan ki da yauzi aw balzi umidwar raghle de umre izzat aw bare war kade de. Chuki da zal da siyasi nevi siyasi halqa bandai pa hawala sara da PK 6 halqa aw da siyadar joda shwi da chi zameen ziyatar umidwaran The Tassin Bripur Sartaro Larungiri, Padi Hala Savamun, Papa Studio, which come Melmane, the Abuja Habriatrico, Garukutun, who's a loser of a studio or a name Melmachikam, the Taruta Abu Esarade, the Pakistan People Party, Swat Information Secretary, Janab Muftaka, Mutas, the program, the Mukwayam Melmachik Studio, with Musaranase, the Uitalo, the Bripur, Sarade, Abuja, the Pakistan Terikinsa, the Bripur Tassin Sabita, Sadar. او د بریکوټ یو اهم سیاسي شخصیت جناب انجنیر شرافت صاحب مختصر پروگرام غرګلی ور مننه جی مختصر صاحب تاسو نه زموږ نه مختنه دا چې تاسو یو خاص سوشل ورکر یې او دا د جنا پټه بنانه دا او تاسو سیاست ته د سیاست په میدان کې قدم یې هودو ضرورت څنګه محسوس کو او تاسو مقصد څه سیاست تر اخو سوشل ورک خیر اخو په کار چار سړی وی سوشل ورکر وی خو دغه کله دلته سواد کې زلګیا او ماده د باندې باب چې کله اورګنایزیشن او فلډز او دغه ډیزاستر زوشول سواد کې نوغي کې ما بیا خپل کار شروع کوم لکه ماته ګراوندوم جوړ شو چې موږ چاله سکولې شو په دې ټایم کې خو بیا چې کله دا واته کله زلګیا او ماده نو دغه نه بعد ما بیا دا محسوس کړل چې ته خپل طرف نه یا خپل محدود وسایل کې ته دومره کار نه شي کولای چې څنګه ته سیاست کې راشي او ته د خلکو نو ووټ واخلې د اسمبلی ته لاړ شي نو ته ډېر ډېر کارونه کولی شي ځکه چې محدود وسایل کې به بس ته لیمیټډ به ته به دومره کار پته نه شي چې د خلکو مسایل او مسلې ډېرې زیاتې وي نو هغې لپاره چې دی ما چې دی بیا زه سیاست ته زه رالم او کوشش کوو چې یاره موږ د خلکو دا مینډیټ واخلو د ووټ ته او داسې سه میګا سیزونه وکړو د علاقې لپاره نو کم از کم هغه سوشل ورک کوم چې د سړي ارمان هم وي چې یاره ما څه بدلون راایستې علاقه کې ناغدی کې پوسیبل وی پولیټکس کې چې کله ته خلکو نو ووټ واخلي ته ورسې ته کولای شې بیا دا خبره مقصد دا چې سیاست یو داسې پلیټ فارم تاسو ته خدمت کوي تاسو ته خدمت کوي تاسو ته خدمت کوي صحیح انجنیر صاحب تاسو زما پوښتنه دا ده چې دا نوې حلقه باندې چې شوې ده په دې کې یو هم پوښتنه دا ده او نه هیڅ دا پوښتنه دا ده چې د پی کې 6 دا حلقه چې دا د سونه ریزنیبل دا یا مناسب ده کوم چې نوې جوړه شوې ده دویمه خبر استا سو د ځان سره ریلیټډ دا چې تاسو سمره فینز دي یا سپورټرز دي چې هغه ته دا موږ وایو چې تاسو سټیټ استا دي تاسو په کم حیثیت سره 2018 الیکشن تر راځي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول اجازه د تاسو او تاسو د ټیم دا ایم پی نیوز شکریا تا کومه چې هغه موږ مو خره کړه پی کے 6 زنگا تحصیل پتیر شیو انتخاباتو کی دا دیر سلوی خو کولا ہمیشہ با تقسیم دو کلبا دا بونیر سرا بونگا یو دیشو کلبا دا دیر سرا دا غیر بعد بیا دیشو شو چی زنگا دا پل کم چی تحصیل دیر رو پدی کی ونیمی اون کونسل پا اکاسی کیوالا یو نیمی اون کونسل چیونا پا بہر سی کیو پا اکاسی کیوالا او پور شپږ نیمیون کونسل زونګا په تاثیر قبل کې وو نو دا غو اکثریت زیات وو په دې پسې وس چې کله مردم شماری وشوه نو قانونا چې کله مردم شماری وشي نو حلقې نوي کېږي حلقې جوړیږي نو زونګا د تحصیل بیرکوټ کومه چې قومي جرګه ده هغې په دې سلسلې کې څو څو ځله غونډه راغوښته او د ای سی سی سره د کمشنر سره او بیا الیکشن کمیشن سره او بیا پای کومګه ای پی سی هو را وخته نو زونګه خواهش دا و د ټول د ای پی سی هو او د تحصیل بیرکوټ چې کم منتخب قومي جرګه ده چې زونګه د تحصیل دی نیم نشي د دې سره دی دوا یا درې یون کونسل د بابو زیره یا د کبل د دې سره یوځی کی او د دې یو نوی حلقه جوړ شي نو الحمدللہ چې آغا زونګه محنت رنگ راوړو او یو دسی حلقه جوړ شو چې آغا ډیرا د هر یو کاندیدټ د پاره کاغه ارسو کی داغه د پاره پاغي کی آغا
حلقیته رسیدل پغم خادی په حواله باندې ډیره اسانه شو او دا وست کمال کډور شو زما دا چې دا نو په 1,82,000 آبادې باندې دا وست د پی کے 6 حلقه راښوي دا د انګرو ډیرې پوری دا چې دا بلوګرام پوری دا یو یو کونسل کوزه باخل چې دا هغه دا قبل تحصیل لا وسره دا شو اته یو کونسل دی صحیح نو ډیره خپل حلقه دی ان شاء الله صحیح دا دویم سوال لرو دا سوال دویم یې زلا چې تاسو سپورټرز یا فینز چې دي او دا تاسو خپل سټېټس واضح کړئ چې 2018 الیکشن کې تاسو په کم بنیاد په کم حیثیت په تاسو الیکشن درازه فی الحال کو د الیکشن ته راتلو یا د نه راتلو موږ څه فیصله نه کړی په تیر شوي پچې تین باندې موږ په خپل سکول کې د پی کے 6 د پی ٹی آئی کم چې چیده چیده کسان دي کم چې عہدیداران دي هغه ما راغونډ کړي ول د مشورتي اجلاس په دغه باندې او د هغې نه بعد ما د خپلو خپلوانو سره ما د خپل نور چې کوم زما ملګري دي د هغو سره زه لګیا یم سلام مشورې مشورت زه سره کوم نو یو خبره خو به زه واضح وکړم او هغه به زه خپل کم چې کتونکي دي هغو به په دې پوه هم وي فرض کا په پی کے 6 کې ډاکټر امجد ته ټکټ میلاو شو نو زما د مرګرو یا زما کم چې د پی ٹی آئی مرګری دي او د هغې له هټ کې کم مرګری دي یا خپل خپلوان دي نو دا واضح ده چې کیدی شي دغه کسان ما داغه مقابلې ته ورته آزادې صحت باندې او رکنیت خو زما ختم دی تاسو ته پته ده ما په دې کې د اوسه پورې زبري پارټۍ ته نه یم تللی او ډېرې پالټو والا ماته افر هم کړی راغلی هم دي په ما پسې بالکل داغه په صورت کې داغه په صورت کې مختار صاحب ستاسو زما پوښتنه دا ده چې چونکې تاسو یو نوجوان کینډیډیټ یې نو زه چې ستاسو د نوجوان نسل لپاره څه پروګرام شته ان کیس تاسو ټکټ میلاو شي تاسو الیکشن وګټئ یا ایم پی اے راشي په دې پی کے 6 باندې نو ستاسو نوجوان نسل لپاره څه پروګرام شته هغه دې کدا څو غوړې نوجوان نسل نن سبا د مین ټایم دوی چې دې مسلې دي دوی ګراوند ختم دي د دوی چې دي جابز نشته بیا کو غوره ډیر نور لاندې چې موږ غورو کم چې کالج لیول دی یا سکول لیول دی هغه کو غوره چې کله پاس شي یا پروموټ شي یا مارکس هم خوالي به له غوډه پر د سبق د ویل لپاره زه مشت اکثر پاتې وی کالج ځای کې دا ډیر سونه دي نو په ډیر وخت نه پدې میدانونو کې پدې سمې کې ګرځم موږ ته پته راچی نوجوان نسل دغه مسلې دي او چې کله ان شاء الله موږ پاور کړو نو جابز د دوی د لوبو لپاره گراوندز بیا نور چې کم د دوی د نور ایشوز دي دا ټول به چلی انشاء الله د پی کے 6 چې څومره وړي مسلې دي د پرایورټی لیست باندې تاسو کم ایشو پرایورټی لیست باندې گراوندز بیا د دوی چې دي جابز دي او بیا د دوی سکیورټی دا سکیورټی داسې چې دا څنګه چې زموږ ځوانان ګرځي د دوی د ګایډنس لپاره سنشته د دوی سو تپوس نه کوي نو موږ وایو چې بیا موږ دوی فالو کوو موږ ته هر سره دوی پته لګي چې موږ دوی لپاره یو بهترین چې دی پلیټ فارم دوی ته ورکو او چې دوی په آزاد دغه کې چې دی خپل مطلب دی دغه شي لوی شي او خپل مقصدونه ته ورسي انجینیر صاحب ګرمۍ موسم هم راغی او روزه هم را روانه ده او په ډېر ولا کوکې د لوډ شیډنګ مسله هم ډېره ده او شموزو کې مخکې یو مسله وه چې دلته وولټیج ډېر زیات کم و هغه مسله اوس هم ده د وولټیج د کمی نه مسله هلته اوس هم په شدت سره ده تاسو دې باره کې څه وایئ روزه هم را روانه ده او ګرمۍ هم شروع شوه او د بجلی لوډ شیډنګ او یا بیا خاص کر زونګه د شموزو چې کم اوسیدونکي زونګه غونه دي هلته چې کم اولس دی هغه خو مخکې هم هلته وولټیج ډېر کم و اوس هم هغو ته د دې ګریډ په رغېدو سره څه ریلیف نه دی میلاو شوی په دې حواله به زه دا ووایم چې د دوی یو لین را روانو د ان پی په دور کې د هغې منظوري شوې وه او د شمو د چکدرې نه خو افسوس د هر شي یو طریقه او
زبدا وې مچی د لین بو سٹارټ شو هو او چې هغه لا کم سیاسي روح یو د سیاسي مشر یا یو ایم پی ایچ ول ورکړو چې را ایکچوېټر را ولما او په دو باندې وبندوما یا کسان را وباسما او د شپې باندې پروژه کې په عوامو باندې ستنی لګوما او پای کې په سوشل میډیا باندې دا وینا کوما چې دا بجلی بزو په زور را ولما نو په هغه وجه باندې هغه د وسه پوری د شموزو خلک په تکلیف کې دي. بیا کله چې د دې گریڈ چې کله افتتاح کېده تاسو ته پته وه په هغه کې هم یو بدمزګي شروع شوه وشوه پکې او د هغې په وجه باندې زه وایم چې کیدی شي دا اوس چې هغو ته کوم تکلیف دی نو هغه هم کیدی شي د هغې هډدرمۍ یا د زورتیا یا د اثرات دي. نو د شموزو خلک زما سونه خیال دی چې د خپل مشر د لاسه په دې عذاب کې دي او اوس به تاسو به وایئ نه اوس به دو احتجاج کوي دوباره وزي روډونو بندوي څه دپاره آینده د الیکشن دپاره هغه خلک موبلایز کول او ځان په الکترونیک میډیا یا په پرنټ میډیا باندې مخه ترا وستل نو د بوس احتجاجونه هم شروع کړي. تر سیب تاسو نه اخرنۍ پښتنه زو دا کوم د دوه درنو ملمنو نه یو کینن بوارم چې تقریبا پاکستان کې چې څومره پولیټیکل پارټیز دي تقریبا کاغه پی ٹی آی دا پی ایم ایل ایم دا پی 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 دا اے ایم پی هر یو چې دا تقریبا ټول دا یو خبره کې چې زمو پالیسی سټیک دي او دا باقي پارټي یعنی چې مطلب دا خو سي بشړ سر دي هر پارټي تقریبا دې وایي نو زو کا ان کیس دا سیدا او دا خبره حقیقت ته هم دا ټول بخبل خپل ځای ټیک دي دا سیستم ولی وران دی او دا خرابې چرته اصل کې موږ دا سی وایو چې را پاکستان کې جمهوریت ته بیا دا دومره پارټیز دي وی دا وایي چې خپل منشور دی او کوم ګوره د هرې پارټۍ منشور او هر څه زغ چې ته ګوره د ملت پر ډېر فائدہ مند دی د خلکو لپاره ډېر فائدہ مند دی. حضور به بیا را خبره کوم چې موږ په هغه سټیج کې نیو هغه فیز لا موږ هغه نه مونږ تیر شوی دا څه شی دا ټایم اخلي او بل کوم ګوره هرې پارټۍ چې کوم ګورنمنت کې راغلي دي پاکستان چا څوک وزیر اعظم پاتې شوی څوک صدر پاتې شوی چا پنځه کاله حکومت کړی چا درې کاله کړی دی نو خپل مطابق هغوی څه ناڅه کار کړی دی دې کې څه شک نشته. خدا دا چې دا به ډېر ټایم اخلي او بل کوم دا نور فورسز چې دي چې دوی دوی کار ته پرېږدي که نه نو څه ناڅه بهتري به راشي. مقصد مې همدغه سوال کې چې لکه مطلب یو پارټي یو کار کوي نو بله پارټي هغه نه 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 بله پارټۍ خبر نه کوو خیر زموږ ذهنونه دي خو جدا خبره ده هغه تاسو ته ما ووایي که نه چې موږ ګوره موږ هغه سټیج ته نه یو رسېدلي چې یو سړی به ستا مخالف یو ښه کار وکړي هغه به هم چې دا دوی ډېر ښه کار وکړو داغسې هغه کې موږ یو موږ اوس هم لکه درې څلور ډیکرز وروسته یو دغه پروسس نه هغه کې موږ دغه کېږي خو په دې وخت کې دا سیستم دی چې کمو خلکو د خپلو خلکو لپاره ځکه چې زموږ پاکستان داسې حال کې دی او داسې خلک دی پکې او داسې علاقې دی پکې چې هغوی ته بنیادي څه نه دي ملاو شوي چې کم سړي د خپلو خلکو لپاره دا څه نه وکړو دا ډېر غټ غیرت دی نور د ملک ټیکېدو دا داسې به اچانک ټیک شي او سیستم به برابر شي داسې هغه خیالي پولونه دي دا نه کېږي ما ته یې موږ درې څلور ډیکټ وروسته یو دا هغه پروسس ده. خدا دا چې موږ به ټایم اخلو داسې نه ده چې یو سړی به راځي او هغه به هغه جادو کی چھڑی اب وہ سری یا اوشے بٹک شی دا بالکل ناممکن ہے نا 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 کسی نشتے ڈے ٹائم رکھ لیو پدی پختنا باندې تا سو بین نو اس وار سنگ جتا سو وے چې ټولو پارٹیانو منشور تیرے یو منشور هم دا د سینې چې هغه د ملک خلاف یا د علاقې خلاف هر یو پارٹی چې خپل منشور جوړي راخه په سوچ سمج باندې خپل منشور جوړي خو زبر ډیر د افسوس سره دا خبره وکم او اوس فرض کړه ستاسو رور دی هغه ډاکټر دی او هغه د ډاکټر د ډاکټرۍ سره مکینیکی هم شروع کی او انجینیری هم شروع کی او هوټل سره هم شروع کی نو آیا هغه به د خپل کم چې هغه چې کم کار کوي ډاکټری کم کار چې دا هغه دی د هغې سره به انصاف وشي هغه به تیم پاتې شي دغه شان زه دغه وایم چې زموږ په ملک کې مختلف ادارې دي چې د هغو خپل حدود دي چېرته هر یو اداره
په خپل حدود کې خپل کار وپیژني او خپل کار ته کار ووایي، نو دا ملک به جوړ شي. مختار صاحب او انجینئر شرافت صاحب، تاسو د دواړو ډېره زیاته شکریہ او ډېره مننه، یو جهان مننه چې تاسو په خپل مصروف شیډول کې ټایم راکو او زموږ پروګرام کې شرکت وکړو. دا خیالاتنا او دا ہوئی دا نظریاتنا من تاسو خبر کو کا آغا دا پیپل پارٹی دے، کا آغا دا پی ٹی آئی دے، کا دا اے این پی دے، کا آغا دا ہر پارٹی سر تعلق ساتھی دا من کوشش صرف دا دے چی ایم پی نیوز تاسو دا دور دور مخامخ کی او دا دوی خیالات تاسو سر شیئر جانو بطن کو تاسو دا فیڈ بیک او دا مفید مشورو پتنی سرا تربر ایفیسوڈا کوئی اقبل قربائی جرسن اجازت پر بیدی اللہ پامان.